Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Mohammed Arif یم اور پی آی ټي انسټیټیوټ نه لایو تاسو ګورئ زمونږ پیګنر سیریز د msword 2016 نن زمونږ ریفرنس ټیب کې آخري نمبر چې کوم ګروپ دی ټیبل اف اتھارټیز نو هغه سټډي کوم نو څه کوو سټارټ اخلو یس راځئ سټارټ اخلو اوکې ډیر سټوډنټس اول خو زه تاسو ته کلیر کوم چې ټیبل اف اتھارټیز څه ته ویلی شي اور اتھارټیز اصل کې ویلی شي کوم یو شي ته ویلی شي اتھارټیز خو حکام ته ویلی شي یا حاکمین ته ټیک شوله که نه اور اتھارټیز اور ټیبل اف اتھارټیز مونږ په لیګل ډاکومنټ کې یوز کوو لیګل ډاکومنټس کوم ډاکومنټس وي هغه ډاکومنټس چې په هغه کې دوه یا د دوه نه سوا پارټیز وي هغو سره اګریمنټ کړی وي په خپله کې اور په اینډ کې د هغې ساین هم موجود وي نو اکثر مونږ ټیبل اف اتھارټیز په هغه کې یوز کوو لکه د کورټ کیسز شو ټیک شو که نه د کیسز به حقله یا نور داسې څه تاسو کوم قسمه ګروپس دلته خپل کیټګري سلیکشن کوئ د هغې مطابق تاسو کولی شئ اوس راځو سټارټ اخلو اګزامپل در کوم دله اور ما سره 3 پیجز دي لومبنی پیج ما خالی اغستی ځکه دلته ټیبل اف اتھارټیز جوړول غواړم اور دینه بعد کې ما سره څه ایپل اورنج اور مینګو د فروټس ګروپ دی اور دارنګې ما سره پیپسي کوک اور سټنګ دا ما سره څه شي دي دا ما سره چې کوم دی کولډ ډرنکس دي ټیک شوه نو سټارټ څنګه اخلو پهلا پیج مو خالی پرېښی دی راځم زه ایپل دا اور ایپل سلیکشن مې وکړلو راځم مارک سټیشن دا سو مارک سټیشن ته چې کله هم تاسو راشئ تاسو کتلی شئ دلته کې تاسو ته یو کیټګري ده په دې کې کیسې دي سټیټیټس دي اینډ رولز وغیره دي ټیک شوه که دلته تاسو سره څه ګروپس نه دي دا الریډي پراته دي موږ سره خو چې که تاسو سره اوس موږ سره فروټس نشته موږ سره د فروټس خبره ده د فروټس کیټګري پکار ده نو کیټګري ته راشئ اور جسټ دلته کې اینډ کې د هندسې پرتې دي ایر ته راسه اور دلته کې چې کوم یو ګروپ نوم ته ورکوي ولا نو ته ولا هغه ورکولی شي لکه زه ورکوم چې فروټس ټیک شوه اور که د فروټ سپیلنګ مې غلط لیکلی نو بخښنه بیا غواړم اور جسټ ریپلیس پلیس کا اور تاسو ریپلیسمنٹ به وشي اور جسټ کلیک اوکې اوس راشي کیسز کیټګري کې وګورئ دلته کې به تاسو سره فروټس چې کوم دی هغه پروت دي یس نو فروټس موږ سره راغلی دی او دلته کې موږ سره شارټ سیټیشن دی او دلته کې تاسو سره لانګ سیټیشن ورکولی شئ شارټ مینس چې د دې نه هم شارټ ته ورکولی هغه ستا ښکارېدونکي چې شي هغه به نور هم شارټ وي جسټ مارک کلیک کا اور کلوز کا ټیک شوه سو دا وګوره دې باندې د ده کوډ چینج شولو ټیک شوه که نه اټ مینس چې ټیبل اف اتھارټیز اور ایپل اور شارټ سیټیشن کې لګېدلی دی دغه ټیک شوه که نه نیکسټ نمبر موږ سره اورنج دی اورنج څه کوو دلته راشه مارک سیټیشن ته اور جسټ دله فروټس دی الریډي لګېدلی دی اور کلیک مارک اینڈ دین اوکې کلیر شوه اینڈ دین وی هیو مینګو سو مینګو کې څه چل دی مینګو ته به هم راشو دا هم د موږ سره د فروټ کیټګري دی اور مارک انټري کا اور جسټ اوکې کلوز سو د دې دریو موږ څه وکړ ټیبل اف اتھارټیز جوړه کړه راځو نیکسټ لاندې ته دې کې موږ سره پیپسي ده اور پیپسي چې کوم دی دا موږ سره څه شی دی دا موږ سره په کولډ ډرنکس کې راځي اور کولډ ډرنکس کیټګري موږ سره دلته شاید چې نه وي موجوده نو دې دپاره موږ څه کوو کیټګري ته راځو اور 9 ته راشئ اور دلته کې جسټ ولیکئ کولډ ډرنکس یا کولډ ډرنک ریپلیس کا اوکې کا اور مارک سیټیشن ته چې کله راشي دلته کې اوس کولډ ډرنکس وي اور پیپسي کولډ ډرنک کې واچوئ اور جسټ اوکې دارنګې د دې سلیکشن واخله اور راشئ مارک سیټیشن ته اور کولډ ډرنک الریډي سلیکټ دی موږ سره مارک اوکې اینڈ دین وی هیو سټنګ اینڈ سټنګ مارک سیټیشن اینڈ جسټ کلیک مارک اور یس اوکې سو تاسو کتلی شئ چې په دې کې موږ سره څه وشو مارک سیټیشن ولګېدو د دې سیټیشن موږ اوس د دې ټیبل اف اتھارټیز دلته جوړو دلته جسټ ون ټایم کلیک وکړه چې هر ځای کې کلیک وکړې دلته کې ستا نو راشه اوس انسرټ ټیبل اف اتھارټیز ته اور جسټ دلته کې ته کولی شي چې کومه کیټګري خوښه کړې کیسز دې جوړ کړي دي یا دې څه جوړ کړي رولز دي په ډاکومنټ کې یا نه بل څه دي پکې ما تاسو ته مخکې وویل چې دا کوم ټیبل اف اتھارټیز جوړو دا د دوو پارټو یا د دوه نه سوا چې کله پارټیز وي اګریمنټ وي په یو خبره باندې اینډ کې ساین هم وي نو هغه کولی شي تاسو کتلی شئ ډېر ډفرنټ لکه کیسز چې کوم وي کیسونه چې کوم په هغه کې څه اګریمنټ وغیرہ وي دارنګې رولز وي د دواړو طرف نه په هغې باندې څه لیګل ډاکومنټ کې د دې یوز راځي ډېر اور موږ جسټ اګزامپل ورکولو دپاره تاسو ته سمپل د یو قسمه د کمپنو هغه ورکړلو ټیک شوه که نه سو موږ څه کوو موږ به داسې وکړو چې موږ به آل سلیکټ کړو ځکه چې موږ سره پکې ډفرنټ کیټګریز دي کولډ ډرنک اور فروټس هم دي موږ سره نو زه څه کوم آل کیټګریز اور دې ځای کې به دا چیک دواړه اون وساتئ دې ځای نه تاسو لاین خوښولی شئ کوم ډیزاین سره تاسو ډیشز پکار دي ټیک شوه سو فارمیټ نه تاسو یو فارمیټ خوښولی شئ کوم فارمیټ پکار دی تاسو دلته کتلی شئ دا کیسز به تاسو داسې ښودي یا چې کوم
کیټګریز تاسو سو زه فارمیټ فرام ټمپلیټ تاسو موډیفای کولای هم شي مزید پکې موډیفیکیشن کولای شي د خپل مرزي مطابق فونټس وغیرہ چینج کولای شي ٹھیک شو زه څه کوم زه فینسی سټایل خو خامولم اور جست اوکے کلیک کوم پړمبني پیج کې د تاسو کتر پړمبني پیج کې موږ سره ټیبل اف اتھارټیز څه شو جوړ شو اور یو کار به تاسو تاسو کې چې هوم ته براشي او شو هډ اپشن اخوا کوي اوس کلیر شو هیر وی گو زمون کار اوس ټیک شو نو دا څه کتل شي ټیبل اف اتھارټی موږ سره جوړ شو ټیک شو نو دا وګورم موږ سره فروټس دي او دا موږ سره کولډ ډرینکس دي یو اپشن پکې بل په ریفرنس کې موږ سره اپډیټ ټیبل لیټس سی زه د کې سره فروټس کې سره اډیشن کول غواړم نو راځم مینګو نه بعد یو بنانا ورکه هم سټیشن تر ولما ټیک شو سو بنانا د پر تاسو سلیکشن واخلئ بنانا اور راشي مارک سټیشن اور دلته کې ورته فروټس دي فروټس یس دي اوکے اینڈ ډن اینڈ دین وی هاف هوم ټیب تراشي ان چیک کړه او فرست پیج تراشي اور د دې ګروپ سلیکشن واخلا اور د دې ګروپ سلیکشن د چې واغستو نو را بس ریفرنس اور اپډیټ ټیبل د چې څنګه هم کلیک ورکړي نو تاسو کتلی شئ چې زموږ کار ټیک شو تھینک یو سو مچ آئی ہوپ چې تاسو به کلیر یې اور ډېر ایزي طریقې سره ما تاسو ته دا کلاس پیش کړلو که ما کړي وای چې کیسز مې راغستي وای نو بیا لږ ډېر کنفیوژن و خو هغه سیمپل میتھډ دی مارک سټیشن لګوه کوم کیس راولې سیم ټو سیم میتھډ سره هغه هم تاسو ته داسې په کار راځي ټیک شو کنه نو دا موږ جست په دې ډاکومنټ کې د دې یوز کوو سو تھینک یو سو مچ فار واچینګ پلیز موږ ته رای راکړئ خپل کمنټ وکړئ که زموږ د کلاسز نه تاسو مستفید شوي یئ چې موږ نور هم خوشحاله شو او سخت محنت نور هم وکړو هیو ا ګډ ټایم